وس هغه خلک چې ځان د مذهب ترجمان ګڼي، هغه خلک چې ځان د قرآن ترجمان ګڼي، او د یری یا د مصلحت نه یا د ذاتی فائدې او نقصان په وجه شپ شپ کوي، اگر مگر کوي، غلی دي. یا یې ساده او کلیوالو او د پاسو پښتنو په اسانه ژبه کې به درته ووایم چې د مانځه په بانه تاریخ خوري، د مانځه په بانه. بیا وایي نیشنلیان عالمانو پسې خبرې کوي، خدای دې نه کړي بیا دې نه کړي توبه. موږ هغه خلک یو چې موږ علما حق پیژنو، موږ سترګې هغې سره نشو میلاولی د احترام نه. موږ پښتانه هغه خلک یو چې موږ نکاح هم په هغه علما حق تړو، موږ که صدقې یا خیراتونه کوو پښتانه ګوایي. اولنی چاړه هغه عالمان راخي، موږ که نوی کور جوړو بسم الله په هغه امامانو عالمانو کوو. موږ پښتانه مذهب ته عالمانو ته چې څومره احترام ساتو، په دې زموږ د ټول کام فخر دی، تر قیامته به یې ساتو. خو هغه خلکو ته ویل غواړو چې داسې نه، چې مذهب او د مذهب مرکزونه به د ذات د پایدې دپاره، د سیاست دپاره، د حکومت د څوکو یا کرسو دپاره استعمالوئ، نه که بیا درته څوک غږ کوي او که نه کوي، دا د باچا خان سپایان به خاموشه نه کینی انشاءالله. پښتنو زو کله نا کله حیران شم، زمونږ د پښتنو په دې خاوره موږ او تاسو ټول اجرې هم ځان له پخپله جوړو، جوماتونه هم ځان له پخپله جوړو، مدرسې هم ځان له پخپله جوړو. دا د پښتنو تاریخ دی. خو زه سوچ کوم چې موږ نیشنلیان هم مسلمانان یو، ما چې ته ونه لیدو چې د پښتنو په دې خاوره یو ورځ چې د مدرسې محتمم ایمل ولی خان له دعوت ورکړی، یا حیدر هوتی له دعوت ورکړی، یا دلته مشر کریم بابک صاحب ناست کیا غلط دعوت ورکړی، او یا یو بل نیشنلی له دعوت ورکړی چې راشئ مشرانو دې بچو د قرآن شریف ختم کړی دی، تاسو والا مبارکي ورکوي، او دا پګړی ورته تاسو وتړی. ما ته ووایه کنه چې ته موږ ته ویلي تاسو نه تپوس کوم کنه مشرانو موږ ته ویلي، نو بیا ستاسو نه تپوس کوم چې خدای مکا بیا مکا ولې زمونږ د نیشنلیانو په ایمان کې څه فرق دی ووایه. نو بیا خو به چلی کنه، بیا خو به چلی. هوا هغه چل دا دی پښتنو، واورئ دا مذهبي مرکزونه د خپل سیاست دپاره استعمالوي، او موږ ساده پښتنو ته وایي چې بیا دا نیشنلیان عالمانو پسې خبرې کوي، موږ خبرې نه کوو. خو ما نن سوال په هغوی وکړو، زما امید دی چې دې مدرسو ته به د نیشنل پارټۍ مشران هم راغواړي، د مسلم لیگ پارټۍ دې ورته هم راغواړي، نور دې ورته هم راغواړي، یوازې دې ورته بیا دغې یوې پارټۍ خلک نه راغواړي چې بیا هغه خلک د پیغمبر علیه السلام د میراث ممبر هم د خپل ممبرۍ او د سیاست دپاره استعمالوي، او هغه مدرسه هم د خپل سیاست او ممبرۍ دپاره استعمالوي. ځوانانو ویښ شئ، تاسو وګورئ چې دا بدمنی روانه ده. زمانه وشوه، زمانه. زه دا ګڼم چې د پښتنو د وطن د هر کلي په مبارکۍ کې د دهشتګردۍ شهیدان پراته، د چا پلاران، د چا نیکان، د چا زامن، د چا ویرونه، د چا خوریونه، د چا ترونه. تاسو سوچ وکئ، سوچ چې پښتنو دا که د پاکستان دننه زمونږ او ستاسو د آئینی حقوقو خبره شي چې قبضه یې پرې کړې ده، قبضه. خو بل طرف ته ټوپک مار یې راپرېښودی دی، ټوپک مار، او د هر پښتون په سر باندې د یو ټوپک مار شپېله یې پرته ده. نه پښتونخوا ته د بهر نه سرمایه راځي، نه پښتونخوا له اسلام آباد خپل آئینی حقوق ورکوي، او خپله سرمایه د پښتونخوا نه هغه بهر لاړه، ځکه چې یا یې ټارګېټ کوي، یا یې اغوا کوي، یا وله بچي تختوي، یا وله دمکیانې ورکوي، او یو بد حال جوړ دی. زه ستاسو د دې جرګې په وساطات هغه ټولو پښتنو له چې په ټوله دنیا کې پراته دي هغوی ته خواست کوم چې دا پښتونخوا زمونږ کور دی،
دا پختونخوا زمنګا کور دی پدې کور ک دښمن یا دښمنانو د بدمنای په شکل کې اور لګول لري خو کور خو زمنګ دی کنه نو زغې ټول پختنو ته خواست کومه چې سرمایا واپس دیروان کور ته راړی ځکه چې دښمن نور وانه دا زمنګا استاد د پختنو ذمہ داری دا چې دا خپل روان کور جوړ کو او چې دا کم اور لګول دی چې ټول را پاسو او پدې اور مرکولو کې خپل خپل کردار دا سي ادا کو لکه څنګه چې دا سر جندا ادا کوي چې دا اور مل ساغ عالمانو صاحبانو تم ویل غواړم بیا بیا ما پرنوم چې موږ پښتانه یو دلته چې بارانونه نکېږي چې مرض راشي دا که په انسانانو وي دا که په ځناورو وي دا که په باغونو وي دا که په پسلونو وي موږ ټول پښتانه راپاسو زاری کو سوال کو تاسو سپینګیری مشران ناس یې وګورئ زه نن د درې پنځوس کال یم د درې پنځوس کال دا زما شاته چې زما تر ناستې تاسو ټوله دنیا یې پېژنئ څه کم د نبے سال دی زه پیدا شوم ماشوم وم دې ځای ته راغلم د ماکی دي اغواګانې دي بتی دي بدحالي ده بېروزګاري ده شلېدلي ګریوانونه مې د پښتنو لیدلي دي او نن دې عمر ته راورسېدم هم هغسې حال دی بلکې د بدقسمتۍ نه حال نور بدتر شوی دی باوجود د دې نه چې د سرو سپینو مالکان یو نن د بجلۍ قیمت ته وګوره نن د ګیس قیمت ته وګوره نن د ځنګلاتو قیمت ته وګوره نن د اوبو قیمت ته وګوره نن د مدنیاتو قیمت ته وګوره نن د تماکو قیمت ته وګوره اے پښتنو که ستاسو غر دی او که ستاسو سم دی الله را باندې راورولې ده راورولې خو زموږ د کام او زموږ د بچو نصیب نشوه دا ځکه نصیب نشوه چې هغه د باچا خان نه راوالي چې پښتنو ستاسو په کوڅو کې به ګرځېده ستاسو حجرو ته به راتو ستاسو جلسو له به راتو ستاسو جرګو له به راتو او ټول کام ته به وې چې په خپلو بچو بچیانو تعلیمونه وکوي نو بیا په هغه وخت کې به دا ما چې اوس وایې چې د مانځه په بانه تاریخ خوري د دغې خلکو آبا او اجداد به پراپیګنډا شروع کړه چې سبق د مدرسې وایي د پاره د پیسې وایي جنت کې به ځای نه وي سوچ هغه دی پښتنو سوچ هغه دی خو طریقې واردات بدل دی جنډې سره دښمنۍ ته وګوره دا خبره به هر ځای کوم هر ځای دا اوس چې بانګې وي هر جومات کې ټوپۍ پرتی سپینه ټوپۍ پرته ده توره ټوپۍ پرته ده اوږدي ټوپۍ پرته ده برګه ټوپۍ پرته ده خو چې که په سره ټوپۍ مونځ کوې که نه نو شل کسان درته وایي خانه په دې ټوپۍ مونځ نه واورئ الله وایي چې زما په نظر کې خو د رنګ او د نسل اهمیت نشته د تقوا اهمیت دی دا بیا څنګه فیصله ده او دا د چا فیصله ده چې تور رنګ دی سور رنګ نه دی چې سپین رنګ دی سور رنګ نه دی چې اوږدي رنګ دی سور رنګ نه دی چې برګ رنګ دی سور رنګ نه دی نو واورئ پښتنو واورئ چې بیا موږ د لر او بر یو افغان خبره کوو نو دا د ټولو پښتنو افغانانو کامیت دی شناخت دی او زه هغه ټولو پښتنو ته که هغه مسلم لیگ کې دي که هغه پی ټی آی کې دي که هغه جماعت اسلامي کې دي که هغه جمعیت کې دي که هغه هره پارټۍ کې دي زه ورته وایمه چې دا نعره چې سره جنډه وایي چې لر او بر یو افغان نو تی دې ملا شي خپلو خپلو مقبرو ته د نیکونو او د اور نیکونو ښځو ته دې ودرېږي دا هغه ځای نه به ورته آواز راځي چې دا جنډه د کامیت او د شناخت د پښتنو افغانانو وارثه جنډه ده وارثه د دې نه به کم پښتون انکار کوي.